حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د مکی مکرمی په عمره کې راتله، یعنی مالدار کورنو کې راتله. دا غي د تجارت سامان با ابو طالب صاحب سره د نورو تجارت کوونکو د مکی مکرمی نه وړو او عراق او شام ته وړو، او هلته مې تجارتي سامان واپس مکی ته وړو. ابو طالب صاحب یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام همدان سره په سفر بوتلو، او ورته وی چې راځه ما سره به مدد کې. خبره کوم د دیانتدارۍ باره کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سونه ایماندارو سونه په خپل معاملاتو کې صفاو. په دغه سفر کې داسې چل وشو چې باران وشو، دې په وجه چې کوم د تجارت سامان دی سلون شو سو بچ پاتې شو. کله چې دوی د تجارت هغه ځای ته یا شام ته یا عراق ته دغه علاقو ته تلل، هلته ورسېدل، نو هغه ځای کې هغه سامان نبی علیہ الصلوۃ والسلام لون سامان یو ځای کې کیښو او اوږد سامان یې بل ځای کې کیښو، او چې کوم لون یعنی خراب شوی سامان وو د هغې ریټ یې کم لګولو، او کم چې بچ سامان وو د هغې خپل ریټ لګولو. ټولو چې کوم نور تجارت کوونکي او تاجرانو آی ورته وویل چې دا ته څه کې ته ریټ خرابې، پیغمبر علیہ السلام ورته وویل چې نه، دا مال د دونه پیسو دی، زه ځکه یې په دونه خرڅوم. چې ګاګ یعنی کوم خلک چې تجارت سامان اغستول راغلي آی دا وکته، نو هغې د دې نه ډېر زیات امپرس شو، ډېر زیات متاثر شو، وی چې دا خو عجیبه ځوان دی، سونه پاک صاف معاملات دي، د سونه دیانتداري ده په ده کې. نو خلکو د نورو نه سامان اړوان اخیستو، او په ډېره منافه باندې دغه سامان دغه ځل خرڅ شو. چې کله دا واقعه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته پته ولګېده، د نبی علیه السلام د دیانتدارۍ ورته پته ولګېده، نو هغې د نکاح پیغام د دې واقعې نه پس نبی علیه السلام ته ولېږلو. دغه ټیم کې د نبی علیه السلام عمر 25 کال و، او د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها عمر 30 کال و. نو دا وه د نبی علیه السلام دیانتداري. موږ له پکار دي چې په خپلو معاملاتو کې صفایي راولو، موږ په کار دي چې د بل حق ونه وو او حلال روزي وګټو. دویم خصوصیت د نن ټاپک کې دی ثابت قدمي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې فیصله وکا پاغي باندې به ثابت قدم وو، دا غي نه بیا یعنی اخوا کېدو نه. د دې واقعیا دا ده چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې قریش سردارانو ته د دین حق پیغام ورکو، نو هغه ابو طالب صاحب رضی الله تعالی عنہ لرال، او ورته وی چې ستاد اوراره چې دې موږ ډېر پرابلمز جوړې، موږ ډېر مشکلات جوړې، کده بچای غواړي چې موږ خپل سردار کو، کده نکاح واړي چې موږ له عربو د سردارانو لوريانو سره نکاح وتړو، کده مال دولت واړي چې دل موږ معاوضه ته کو، دل موږ خزاني ورکو. خو دې زموږ دي بوتانو ته سنوي، موږ ته دا نه وي چې د دې عبادت وکړو. پیغمبر علیه الصلوات والسلام د خپل تر دا ټول خبره وکړه. چې کله نبی علیه الصلوات والسلام د خپل تر خبره واورېده، د ټول قریشو په مخ کې ودرېدو او وی فرمایل چې که تاسو زما د یو لاس کې نور کې دی او بل لاس کې زما سپوږمۍ کې دی، یعنی دومره پرشرایز کوي ما، دومره زور په ما راولي، هم ومزا د حق خبره نه و نړم، او د الله د دې دین د پاک خبره به تاسو ته رسوم. داوا ثابت قدمي. کله چې ته په حق باندې، نو ته بیا ثابت قدمي اختیارې، الله به مستعمل مدد کوي. دا خصوصیت هم په ځان کې چول پکار دي. بل موږ سره د نبی علیه الصلوات والسلام یو خصوصیت و، چې هغه مبارک جوامع الکلیم و. جوامع الکلیم هغه شخصیت ته وي چاله چې ډېرې ژبې ورزي، یا څوک چې داسې خبرې کوي چې یو غټه موضوع په وړو کې شانتي جمله کې راغونډي. دې ته سوي په اردو کې سمندر کو کوزې مې برنا، یعنی یو غټ موضوع په یو ورکو څنګه چې شاعران وي، شاعران څه کوي، یو غټ موضوع وي هغه د الفاظو هیر بیر وکي، او یو داسې دغه جوړه کې چې هغه کې یو غټ موضوع په وړه جمله کې راکا ورشي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دا خوبی ډیره خاص وه. صحابه به فرمایل چې کله مونږ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خطاب اوریدو، نو مونږ به وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا आवाज زمونږ په دی وخت کې لکه د شاتو تاویږي او لکه د شاتو دم لګیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی لګیا وی مونږ دی اورو. سبحان الله، کوم باغه وخت چې مونږ به جنت کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خوږ आवाज اورو. بل خو به دا غي داوه چې هغه به هر جب باندې پویدل قدرتی کارو، چې دا د غي معجزه وا چې د کم علاقې نه بم خلق رال او غي خپل جب کې خبرې کولی اکان علیہ الصلوۃ والسلام سره، نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به ورلا جواب اوم دا غي په جب کې ورکول. دا د غي معجزه وا، دا نبیانو سره خاص وي. او بل دا غي خصوصیت څه دی چې هغه ای به هر چاله عزت ورکول. ګوري ښا د خبر کولو انداز دا غي سو، یو به په وقفي وقفي سره خبرې کولی، بل چې چا سره به خبرې کولی هغه ته به مخو کدی خو بچا आवाज کو خبره کول به شروع کو، نو ایته به پوره تاوی دو دانه چې صرف مخ کې تاول وي، به دا د غرور نشانی ده. بل خبره به داسې انداز کې کولی چې نه ډیر زیات اوچت आवाज سره او نه ډیر زیات کم आवाज سره، دومره چې هغه انسان په پوي شي. بل بسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله که که هر داغي لګول، مطلب داغي لا تالو چالو سې کړي تر سپورې. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خصوصیات کوم ځان کې خپل ډیلی روټین کې واچول، چې چا سره خبرې کوو نرم انداز به اختیارو، که چا سره معاملات کوو دیانتداری به پکې کوو، که څه فیصله اخلو ثابت قدمی به اختیارو، کوشش به کوو چې د خپل علم دایره زیات کو، او مونږه د ډیرو زیاتو خبرو نه وړه خبره کوو، جامع خبره کوو.
والسلام.